د طالبانو لخوا د پاکستان سره نږدې پوځي پوستو جوړولو اعلان او د پاکستان راکټي بریدونو ته سخت خبرداری. جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په ختیځ کې د اسلامي امارات چارواکي وایي د کونړ په څلورو ولسوالیو کې له ډیورنډ کرښې سره په صفري نقطه کې د افغان ځواکونو 22 پوستې جوړیږي. چارواکي د یادو پوستو له جوړېدو موخه پاکستان ته پر وخت د بریدونو ځواب ویل یادوي. دغه څرګندونې په ختیځ کې د اسلامي امارات پوځي چارواکو له ډیورنډ فرضي کرښې څخه د لیدنې پر مهال کړي دي. په ختیځ کې د لومړۍ سرحدي لیوا قومندان مولوي ثناءالله سنګین کلي ته وویل له ډیورنډ کرښې سره په صفري نقطو کې یې د پوستو د جوړېدو پرېکړه کړې او د ځینو پوستو چارې عملاً هم پیل کړي دي. نوموړي کونړ کې ډیورنډ کرښې ته د نږدې ناړې، دانګام، شلتن، مرور او اسمار ولسوالیو څخه لیدنه هم کړې او ویلي دي چې په یادو ولسوالیو کې هغه مهمې نقطې هم مشخصې کړې چې د غرونو پر لوړه سطحه موقعیت لري او د توپچي د ځای پر ځای کېدو لپاره مناسبې دي. قومندان مولوي ثناءالله سنګین د کونړ په څلورو ولسوالیو کې چې ډیورنډ کرښې ته نږدې پرتې ولسوالۍ لکه ناړې، دانګام، شلتن، مرور او اسمار دي، هلته د افغان ځواکونو امنیتي پوستې جوړیږي او د دغو پوستو د جوړېدو هدف دا دی چې تر څو موږ وکولی شو پر وخت پاکستان ته په خپل د هر برید ځواب ورکړو او لا هڅه کې یو چې پر دغه کرښه شته ستونزو ته د حل لارې پیدا کړو. د اسلامي امارت پوځي چارواکي وایي د رهبرۍ له لورې ورته سپارښتنه شوې چې د پاکستان د توغندیزو بریدونو په مقابل کې د له ډیورنډ کرښې سره له نږدې سیمو لیدنه وکړي او د خلکو د خوندیتوب لپاره د مناسب اقدام ترسره کړي. د سرحدي ځواکونو قومندان پر ډیورنډ کرښه د تیر شوي ازغن تار له امله د کرښې دواړو خواو ته د پرتو قومونو ستونزې مني او ډاډ ورکوي چې یا د ستونزه وخت په تیریدو سره حل شي. قومندان مولوي ثناءالله سنګین وایي د طالبانو اوسنی نظام ژمن دی چې پاکستان ته به اجازه ورنه کړي چې بیا رامخکې شي او که چیرې دا کار وکړي نو له سخت غبرګون سره به مخ شي او هم مخ شوی دی. د دوی د بریدونو په مقابل کې موږ هم د توپچي بریدونو په واسطه ځواب ورکړی او هم د پاکستان له لورې چې پر ډیورنډ کرښه کوم ازغن تار تیر شوی له امله یې د کرښې دواړه خواو ته پراته قومونه سره بیل شوي او د دوی ترمنځ یو دیوال رامنځته کړی دی. نو خلکو ته ډاډ ورکوو چې د قومونو په مرسته به دا تار له خیره ټولیږي او نور به د کرښې دواړه خواو ته د پرتو قومونو ترمنځ فاصلې نه رامنځته کیږي. درنو کتونکو، تاسو د قومندان ثناءالله سنګین د دغو څرګندونو او خبرو په اړه څه وایئ؟ خپل نظریات مو په همدې اړه په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.